کار دی د تعلیم او تربیې لوی مسؤلیت ورونو غواړي همت ورونو د پوهنې وزارت د اساسي او ثانوي زده کړو ریاست له لوري د ځانګړي قانوني کړنلارې پر بنسټ د افغانستان اسلامي امارت د مجاهدینو لپاره د زده کړو د اسانتیاو برابرولو او په رسمي ښوونځیو کې د هغوی شاملولو په موخه د سویې د تثبیت ازموینه واخیستل شوه. د یاد وزارت د اساسي او ثانوي زده کړو د ازموینې کمیټې رئیس مولوي عبدالواحد واحدیار وایي دا نوماندان چې شمېر یې تر 240 تنو پورې رسیږي په جهادي فعالیتونو کې د بوختیاو له امله د زده کړو له بهیر څخه بې برخې پاتې شوي وو چې اوس کولی شي له شته فرصتونو څخه په استفادې خپلې نیمګړې زده کړې بشپړې کړي. نوموړي زیاته کړه امتحان امروز ما درباره تثبیت صنف مجاهدین است که برای مجاهدینی که تعلیمات خصوصی داره و اینا میخواهند که تعلیمات خود را ادامه بده و تکمیل کنند در مکاتب دولتی و رسمی. پس امتحان ترتیب برای جور شده آماده شده امروز روز امتحان شده. سوالات قسمی که در مکاتب است مثلا ما 2 صنف امتحان داریم امروز هم صنف 10 هم صنف 11 اما سوالاتی که در صنف 10 چند مضمونی که هست در مکاتب امتحان گرفتن شما سوالات صنف 10 کلش در اینجا است و صنف 11 هم تمام مضامین که در صنف 11 است از تمام مضامین اینجا سوال آماده است. د ازموینې ګډونوالو هم دوی ته د زده کړو لپاره د لازمو ښوونیزو اسانتیاوو په برابرېدلو خوښي څرګنده او له نورو مجاهدینو یې وغوښتل چې له شته فرصتونو څخه په استفادې د دیني او عصري علومو په برخو کې خپلو زده کړو ته دوام ورکړي. تر دې وړاندې هم د پوهنې وزارت د اساسي او ثانوي زده کړو ریاست له سلګونو مجاهدینو او راستنېدونکو مهاجرینو څخه د سویې د تثبیت ازموینه اخیستې او د زده کړو د دوام په موخه یې په مطلوبو ټولګیو کې شامل کړي دي. کار دی د تعلیم او تربیې لوی مسؤلیت ورونو غواړي